بسم اللہ الرحمن الرحیم. گران خطن کو السلام علیکم. ننی ریڈ لائن اسلام آباد کے حسن خان توستا ہر کلے میں سٹوڈیو کے زمنگ سر گران خطن کو جماعت اسلامی صوبائی دا خیبر پختونخوا صدر سینیٹ آف پاکستان غلی حغلی مشتاق احمد خان صاحب ناصر مشتاق صاحب تھینک یو ویری مچ ڈیرا مننا پروگرام کی شرکت کو. مشتاق صاحب افریدی صاحب لکھو بدر اعظم چیر لکدا کم دغا بیل کینسل کے دل او بیا په دې حالات به خبر کو خوستا سونه دې هغه پولیټیکل اینگل چې کم دې هغه سکه دې شي راکدې ایمرجنسی کې سوال ما خپل سینټم کال کړې دې ان ایکسپیکټډلی چې را سینټ اجلاس هم دا کړې اسمبلی نن پروګ شو لا سبب دې بجټ پیش کړي د بجټ په صورت حال باندې په داسې وخت کې داسې فیصله کول. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر شکریہ حسن خان. بالکل زماستا اوس دې خبر سره اتفاق ته چې دو اهم واقعیت یو خد آصف علی زرداری صاحب گرفتاری ده او دویم بجٹ دے. زما په خیال دا بجٹ حقیقی لویا ایشو دا او دا آصف علی زرداری صاحب دا گرفتاری دراصل دا بجٹ نا دا خلق و توجہ ڈائیورٹ کول لپاره دا. گوری جی پا دے کی خوش شک نشتا رے چے احتساب پا کار دے. احتساب پا انڈیا کیم کی احتساب پا ٹول دنیا کی کی گئے. احتساب دا جمہوریت یو جز دے یو دا سی جز دے چاہ تر جمہوریت نا جدا کول نشا و بغیر دا احتساب نا جمہوریت و پارلیمنٹ خپل کردار نشا دا کول. نو په هغه خوړو دورای نشته. دا خبره زه ځکه کومه چې دی وخت کې پولیټیکل چې کم زموږ ماحول دی دومره پوائزن دی دومره پالوټیډ دی چې ته کله په نیب باندې تنقید کوې نو فوراً بتا یو گاڑی ته بریکټ کی او چې کله نیب حمایت کوي بیا بتا بریکټ کی. پولرائز دی پالوټیډ دی ډیر زیات. خبره دارا چې د نیب چیئرمین هغه انټرویو تاسو ته بیا دی مونږ خو دې خبرې په حق کې وي چې بھائی نیب په کار دی اٹانومس نیب پکار دے او شدید او کھڑا احتساب پکار دے. او زما خدا الفاظ دی چې د دہشت گردے برابر جرم دا گرزول پکار دی کرپشن او قومی دستاویزات چیری اغا ضبط کول پکار دی او نیب چکم دے اغا پر ڈسٹینس باندے اٹانومس حیثیت اغیر اور کول پکار دی زکا چی مونگتا چکم لوے تریٹ دے وقتی زما پا خیال ایکسٹرنل نرے اغا انٹرنل دے او بیا خصوصا اغا دا معیشت دلاری نرے او د معیشت د لار نه چي نو کرپشن دی نو ټول لوی تھریټ چې کوم دی کینسل چي دا کرپشن دی نو دا پکار دی. او خبردار چې علیم خان گرفتار شو او رها شو سیت نه مونتل او جی خبره دار او اوس په وزیر شي او اوس په بیا وزیر بلکې د وزیر اعلی خبرې هم کیږي دا دا احتساب چې دا دی کوي نه دار دی د پاره کوي چې دی غلونه ډاکوانو نه د کومه غ پیسر وباسي کنه صفای کې او دوباره راوړي. خبیا تاسو ګوره د چیئرمین نیب انټرویو په ریکارډ باندې را چې هغه وی چې دا پرویز خټک څه ځکه اد نه چومه چې در صحت ما سره فکر دی او اسره چردی باندې بیا نیب بدل شي او که دی حکومت او په کابینټ کې داسې خلک ناشته کوي زیرو دا حکومت په پافته لس ورځې کې وګورځي. بالکل یو طرف ته چې دا صورت حال دی چې نیب چیئرمین په خپل سلطاني گواه ورکړي نو دا حساب نه دی. دا بل ځای چې کوم دی نواز شریف جیل کې زی ویلکم کوم زرداری جیل ته لاړ زی ویلکم کوم خو زم علی مخان داغه خلاف هم پرویز خټک داغه خلاف هم پکار دی په دې کابینټ کې چې نور ناشتي داسې خلق ناشتي چې لکه تاسو فیصل واوډا وګورئ دا هغه جیداد دا یو لوی حقیقت دی چې بهر ملک داغه په اربون روپۍ جیدادونه نه داغه ثبوتونه دي. نو اکراس دا بورډ احتساب پکار دی او پولیټیکل مینجمنټ یو ذریعہ نه دا پکار پولیټیکل ټول انجینیرنګ د پاره دا استعمالول نه لري پکار بیا موږ دی پاک یو. خو دی وخت کې خدا سي نه ښکاری زرداری صاحب سره احتساب شو ټیک تا موږ بالکل پاک یو نواز شریف په جیل کې بالکل موږ پاک یو. خو د حکومت داخله اوم دا انداز ټیک نه چې میرا چور زنده باد میرا چور زنده باد او تیرا چور مردا باد. تاسو ګوره نو نواز شریف تراغه پوري په ضمانت باندې او ترسو پوري چې هغه باندې عدالت ثابت نه کړل او عدالت په واوره ولا چې دی روونی سه مطلب هغه باندې هغه زرداری سے بندے ٹرائل دے.